बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू होम बायोलॉजी क्लास 9 बायोलॉजी دا او پدې کې چې د اخیری چپټر چې دی هغه سٹارټ دی نن زموږ چې کوم ټاپک دی هغه د کارډیک سایکل او هارت بیټ د دې کلاس 9 کې د دې نه مخکې هیومن هارت باره کې یو ټاپک دی هغه ما مخکې اپلوډ کړی دی هغه تاسو کولای شئ کلاس 9 بایولوژي پلیلیست کې چې دا غشته اوس موږ کارډیک سایکل وایو یا موږ وایو هارت بیټ نو کارډیک ټکی چې په کوم ځای کې راځي دا ساتي چې دا تعلق ساتي د زړه سره کارډیک تعلق ساتي د زړه سره او دغه معنی کې کارډیک سایکل مطلب دا دی زموږ زړه چې دی موږ ته داسې محسوسېږي لکه موږ په دې چې ملاس کې دا درس کوي دې ته موږ بیولوژي کې چې موږ لب ډب وایو کله چې دا درس کوي دې ته موږ لب او ډب وایو نو موږ ته داسې محسوسېږي چې زموږ د زړه چې دی اول شا طرف ته زور کوي او بیا مخې طرف ته زور کوي دا کانټریکشن دی او ریلیکسیشن دی نو یو پیر چې دا شا طرف ته زور کوي بیا مخکې طرف ته مطلب کانټریکشن ریلیکسیشن پکې وشي لب ډب پکې وشي نو دغه ته مونږ وایو کارډیک سایکل او یو ته مونږ وایو هارت بیټ مطلب دا دی د زړه درزا اوس دا ټاپک څنګه ځان مې پوښتنه one contraction and one relaxation of the heart is called cardiac cycle definition اول مونږ لیکل دی چې زموږ زړه چې دی اول کانټریکشن کې مطلب دننه طرف ته راښکو شي یا چې موږ دا وایو چې one contraction او one relaxation مطلب دا دی چې کله زړه یو پیر وینه ورکي او دا بیا ریلیکس شي کله دا وینه ورکي چالو کړي د ثابت بدن ته د کوم اورټا چې دا په هیومن هارت ټاپک کې تاسو پوه شئ اورټا چې دا د ټول نه خطر دی نو دا چې یو پیر وینه ورکي او دا بیا ریلیکس شي نو دې ته موږ وایو کارډیک سایکل بیا به څه دي یو ته موږ وایو سیسټول او بل ته موږ وایو ډایسټول سیسټول موږ څه ته وایو کانټریکشن اف هارت کله چې دا زړه چې دی کله چې دی دا کانټریکشن کوي نو دغه ته موږ وایو سیسټول دا دوه ټکي چې دی په کارډیک سایکل دا یاد ساتئ یو زموږ سره سیسټول دی او بل زموږ سره ډایسټول دی سیسټول موږ څه ته وایو چې کله زموږ زړه کانټریکټ شي نو دغه ته موږ وایو سیسټول او ډایسټول موږ څه ته وایو ریلیکسیشن اف هارت کله چې دا وینه ورکي او دی بالکل ریلیکس شي نو دې ته موږ وایو ډایسټول سیسټول او ډایسټول لب او ډب ها دې نه علاوه کله چې زموږ زړه یو پیر درزا کوي نو دا څونه ټیم لري دا علي 0.8 سکند نو چې کله زړه درزا کوي نو په دې کې د یو طرف ته دا درزا چې کیږي دې ته موږ سیسټول او ډایسټول وایو او دا زموږ څونه ټیم لري دا علي 0.8 سکند ٹھیک شو خو نارمل هارت بیټ اف هیومن از 72 ټایمز پر منټ خو چې صحتمند سړی دی نو د 10 زړه په یو منټ کې 100 پیرې درزا کوي هغه درزا چې دا هغه 72 پیرې ده په یو منټ کې زموږ زړه چې دی چې کله صحتمند سړی نو هغه 72 ټایمز یعنی 72 پیرې زړه چې دی درزا کوي اوس سیسټول څه ته وایي په دې باندې چې اگزامپل وکړي ventricles contract ventricle مطلب سره موږ د ویلي زړه چې دی هغه موږ څلور حصو ته چې دی تقسیمو لپاسنۍ دوه حصې چې دي د موږ اوريکلز وایو یا د موږ آرټري وایو او لاندنۍ کوم حصې چې دي ته چې موږ ventricle وایو نو ventricle contract and pump the blood into pulmonary artery and aorta ventricle موږ څه ته وایو چې کله زموږ سره دا ventricle دی دا چې کله contract شي دا چې کله کانټریکشن کوي نو دا دې سره وینه پمپ کوي څه کوي ventricle contract کله چې لاندنۍ حصې چې دا کله کانټریکټ شي and pump the blood into pulmonary artery and aorta نو دلته کې aorta د ټول نه غټرږي هغه له دا وینه ورکي چې کله دا وینه ورکي دې ته موږ وایو سیسټول ویلي کانټریکشن اف هارت کله چې وینه ورکي دا زړه چې aorta له وینه ورکي دغه ته موږ وایو سیسټول نو په دې کې به څه سیسټول کې چې کله ventricle contract شي او د aorta له وینه ورکي نو په دې کې به څه tricuspid and bicuspid wall close and semilunar walls open tricuspid and bicuspid wall اوس د دې مطلب سره tricuspid مطلب سره رائټ طرف ته اریکل یا رائټ طرف ته آرټریا او رائټ طرف ته ventricle د دې دواړو په منځ کې چې کوم والي هغه ته موږ tricuspid wall وایو بیا لیفت طرف ته چې کوم ventricle او لیفت طرف چې کوم آرټري یا زموږ سره چې دی اریکل ته موږ وایو د دې په دې منځ کې چې کوم والي هغه ته موږ bicuspid وایو په aorta کې چې کوم والي هغه ته موږ وایو semilunar wall نو درې قسمه والز دي
یو زموږ سره د زړه په دې لپاسنۍ او لاندنۍ ښۍ طرف ته چې کومه حصه ده په هغې کې ټرایکسپیډ وال لګېدلی او زموږ چې کوم زړه کوم ګس طرف ته کومې دوه حصې دي له پاسه او لاندې دا لیفټ وینټریکل دی او دا لیفټ اوریکل دی یا لیفټ آرټري ورته موږ وایو د دې په منځ کې بایکسپیډ وال دی سیمیلونر وال په کوم ځای کې دا په ایورټا کې نو چې کله کانټراکشن کېږي مطلب دا دی چې کله دا وینه ورکوي نو دې وال سره څه کېږي په دې کې څه چل کېږي کوی چې tricuspid and bicuspid wall close دې طرف ته او دې طرف چې کوم والي دا به بند شي and semilunar walls open او په aorta کې چې کوم والي هغه open شي چې کله open شي نو چې څه به وشي وینه به په دې کې راشي او دا به زموږ سره لف اواز چې دی هغه به وکړي کانټراکشن موږ څه ته وایو زړه چې کله دا چلو کړي دا لف اواز چې دی دا پیدا کړي دواړو طرف ته کوم وال شي هغه بند شي په ایورټا کې چې کوم وال هغه ګولو شي او وینه چې دی لاړه شي دې ته موږ وایو سیسټول اوس ډایسټول څه ته وایو It occurs immediately after systole when both arteria are relaxed. اوس وکړئ ډایسټول چې دی دا د سیسټول نه بعد کېږي زړه یو پیر مخکې طرف ته زور وکړو دا سیسټول شو دا اوس خپل ځیلې راځي ریلیکس کېږي نو دا ډایسټول دی نو په دې کې به څه چې دا ډایسټول به د سیسټول نه بعد فوراً کېږي when both artery are relaxed کله چې دا دواړه زموږ سره ریلیکس شي له پاسه چې کوم دوه حصې دي د زړه هغې ته چې دی مونږه اوريکلز وایو یا ته مونږ آرټري وایو نو په دې سیسټول کې دا چل شوی چې ټرایکسپیډ او بایکسپیډ وال چې دا بند په ډایسټول کې به دا الټه شي tricuspid and bicuspid wall opens and semilunar walls closes نو په دې کې semilunar wall چې په سیسټول کې اوپن نو دلته کې به دا کلوز شي او دا bicuspid او tricuspid wall چې دا به زموږ سره شي دا به اوپن شي نو contraction of the artery fills the ventricle نو contraction چې کله زموږ سره کېږي دا ventricle چې دا د وینې نه څه کوي دا ډک کړي په ډایسټول کې به څه وشي during diastole duff sound is produced due to closing of semilunar walls نو په دې کې به څه چلو شي په دې کې دا کوم سیمیلونر وال چې دی څه کوي سیمیلونر وال چې دی دا په دې کې بند شي د دې نه دا وینټریکل چې دی دا به ډک شي د وینې نه او زموږ سره ډف اواز چې دی نه هغه به پیدا شي نو دې ته ویل کېږي یو هارټ بیټ یو سمري ده به هم ځان پوه کارډیک سایکل موږ یې ته وایو چې زړه یو پیر وینه ورکړي او زړه چې دی بیا ریلیکس شي دې ته موږ وایو هارټ بیټ یا ته موږ وایو کارډیک سایکل په دې کې دوه خبرې اهم دي چې یو زموږ سره ټرایکسپیډ وال کاري پکې یو زموږ سره بایکسپیډ وال دی او بل زموږ سره چې دی سیمیلونر وال دی سیسټول دی ته وایي دا زړه چې کله وینه ورکوي چې دا زړه چې کله وینه ورکوي دې ته موږ سیسټول وایو په دې کې لف اواز پیدا کېږي په دې کې ټرایکسپیډ او بایکسپیډ وال چې دا زموږ سره بند شي سیمیلونر وال چې دی کولاو شي وینه لاړ شي دا و سیسټول ډایسټول کې به دا چل وشي سیمیلونر وال به بند شي بایکسپیډ او ټرایکسپیډ وال چې دی دا به زموږ سره کولاو شي نو دې ته موږ وایو کارډیک سایکل او هارټ بیټ که په دې کې په څه ټاپک باندې تاسو نه پوه شوي یا یو لفظ باندې تاسو نه پوه شوي ما دا کمنټ کې ووایئ په دې اوس ورپسې لیکچرز دي انشاءالله دا سره بیا ملو شو تھینک یو ډېر